د رحمان او شیطان لښکرې تل په مقابله کې وي، یا د مقابله کله په فزیکی او کله په فکری بڼه روانه وي، خو تل به جریان لري. توپیر یې ترمنځ دا دی چې د حق لښکر خپل حدود او اصول لري او همیش ورته ژمن پاتې کیږي. له حدودو اوښتل د حق لښکر د مبارزې په مخینه کې نشته، برعکس د باطل صف او ماده پرستان هیڅ ډول اصولو ته ژمن نه دي او هر څه ته د عناد له زاویې ګوري، ځکه یې تاریخ د ظلمونو هر داستان ته جلا باب بیل کړی دی. په تیرو 2 لسیزو کې له طالب سره دښمني هم په پورته قاعدې بنا وه. طالب تل له ترحم کار اخیست، خو کرایي جګړه مارو بیا د وحشت پولې تر پښو لاندې کولې. طالب اسیر او بندي ته سپینې جامې جوړولې او بیا یې له نغدو سره رسخطاوه، خو ټوپک مارو بیا شهید شوی او بندي طالب هم بدون لسپکاوي نه پرېښود، تن یې په تبر واهه او شهید جسد یې په ټانګونو او رنجرو پسې کشاوه. څو ورځې مخکې د بیان د ازادۍ درواغجنو مدافعینو د ملي رادیو ټلویزیون د فیسبوک او انسټاګرام پاڼې وتړلې، ترڅو د اسلامي نظام او حکومت بریاوي سانسور او ملت هم داسې ناخبره وساتي. هغوی چې له فتح او ازادۍ وروسته د اسلام له دیار څخه د کفر کور ته وتښتېدل، په دې خبر خوښي څرګنده کړه، ځکه ملي رادیو ټلویزیون د تیر خلاف له لسیزو وروسته د مسجد منبر او ارزښتونو د تحریف دنده پرېښوده او اصل ته ستون شوی و. اوس یې له اسلام سره د دښمنۍ پر ځای د شعر، ادب او تاریخي شخصیتونو د کارنامو برنامې هم درلودې. دوی په دې بسنه ونه کړه، د ټویټر له مسؤلینو څخه یې غوښتنه وکړه څو د طالبانو اکاونټونه وتړي او د دوی غږ او داعیه خاموش کړي. دوی د ورځې په پیل کې هشتاګ پیل کړ چې د افغان ولس او قلمي مجاهدینو له لوري له سخت غبرګون سره مخ شول. خپل عزم او ارادې ته یې تر افغانز سپورټ طالبان هشتاګ لاندې په ټویټر ټولنیزه رسنۍ کې پوښښ ورکړ. طالب او طالب پلوه افغانانو هشتاګ لومړی ټرند او بیا یې جهاني کړ. روانه موضوع دومره ګرمه شو چې بل هر موضوع پیکه کړه. د هیواد له هر ولایته د مسؤلینو او عوامو له نظام د ملاتړ ویډیو کلیپونه خپاره شول. لیکوالانو پرې تبصرې وکړي او د دیموکراسي نامراده پیداواري نور هم ناامید کړل. په دې هشتاګ کې چې یوازې په ټویټر کې تقریبا 200,000 ځلې کارول شوی وو، دلته د نمونې په ډول د څو فعالانو نظرونه ستاسې مخې ته ږدو. قاری عبدالستار سعید په خپل ټویټر باندې کې لیکلي، د ټامیانو اساسي مشکل دا دی چې له متعارف ذهنیت او میداني واقعیتونو جلا یو خیالي او خلایي محدوده کې اوسي. پیښو خدا ز د کومې زاویې ورګوري. تیر کال طالبانو ولایتونه نیول، دوی سنکشن ته کشف، اوس هم د ډیزیکټر لمبو راپورې وته صف په ټویټري هشتاګونو ماتوي. مسیح الله ساحل په خپل ټویټر باندې کې د هشتاګ اړوند لیکلي، کله چې د امن فضا حاکم شي نو مینه خور شي، کله چې اقتدار در پسې وشي زړه دې ډاډه شي، کله چې سلام وګرځوي احساسات په ولولو شي، او کله چې د ولس مینې ته پام شي د نظام پایښت یقیني شي. همدې ته ژوند وایي. یو بل اسلام پال مبارز ابو شبل لیکلي، د کور خزو با خپل برخه میوه ساتلې و، کله به چې مجاهدین د هغه کور ملمانه شول دوی به خپل برخه هغوی ته ورکوله. د کور سرپرست وایي زه تعجب شوم چې دیني مشپکې دا میوه له کومه شوه، چې پوښتنه مې وکړه هغه د دې امت رښتینو لوڼو خپله برخه رالیږلې وه. آفتاب کوچی د هشتاګ اړوند یو تصویر ته لیکلي، همدا انځور یو خارجي ته ورښکاره کړی چې چیلنج دی، دلته اولس او چارواکي راته جلا کړه. هوکې دا په عادي لباس ملبوس مشران همدې اولس له خپلې غېږې انتخاب کړي او پر ځان یې د مشرانو په توګه منلي دي. دا خنداوې دي دوامداره وي. بدر عظام په خپل ټویټر باندې بیا لیکلي، به مقاومت به جلبه لنډغر دی بیا ځلې د نظام د نړېدو او تخریب هڅې نه کوي، ځکه زمونږ د بدتري ځوانانو انتقام آمیزه گزارونه رسا او نیغ په نیغه پر هدف لګیدونکي او ځپونکي دي. ابو بکر خپلواک بیا لیکلي، افغان متحد ملت په دې میډیایي طوفان سره ډیر تصورات مغلوب او خپل عزم برملا کړ. نړیوال دی په خپل تفسیرو، سرویګانو او احصایو لدی ورستا بیا ځل غور او کتنه وکړي. دلته حاکم دولت او ملت بیخي د یو بدن حیثیت لري. طيب احمد حمیدی بیا لیکلی، طالب د حریت دوهم نوم دی، طالب د ولس نه راټوکېدلی ګل دی، طالب له آره د همدې وطن بچی دی.